zabardast machine ne kha ul par ada tu tu ke masani ma da pada da assalam alaikum wa alaikum salam singe ro akhi khair thik ta da ko me dik ke ma kana ko ma da shi me se padum bi zaruri da shi de da tu tu machine ne ne ra gari pasini nu bane pa ji button ve tu pe direct puk chi khare ka pakhi e ha wa ha ro te pakhi da wa ha wa da ka karte ule ka guti mura guti mura ule ka chi mangam mi lu kana khare thik ra kina ra da kina ule ka ta E, te le poți avea, bătine. Nu, nu, te mor, te mor, zi, gura, ha? Ja, la, herco, ta, la, ta, herco. Da, sulum ni. E, zama, nu, cu nezar mate, de cana, cu mașină, ce au dat, au tata, her, su, ha, da, bazama. Na, nu sta, pa, de, eu, stârga, ki, dona, zuru. Da, cu dvoi, nu, tu, cu bacani, ce, building, gura, bara, gurde. Nu cu era mașina clar că va ajunge de curte nu fata. Ia să dăm drăga. Vali să cele. Vali vali vali. Udrega nave. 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 Ia ia ce. Am dat o tăiat. Vari de o casă te am la la. Da, o să se haide să o scoată, o să se haide, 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 da, da, de canu. Da, de canu. Ce le le le? Am zis, ho, gura ta, da, barna, da, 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 ia na, eu trebuie! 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 Ia na, eu Vem da mai خدا پس لستر شو پر یګوډه خپل میرا پس منډي والي ایا سی ونه رونه خوړ او کړه یا تا دغه خړ کو هو ای کړه دي اڅنو په نوټ پټ را روانه تاسو بل کار نشته بس فاروټ د پس نه سی د خلکو لیک سره وباز مړا منګه پیسې پر او ته غي پس مرا منډي والي یم یا تا د اکبر الله دې په خوشاله کا هم د وعده مبارکي بدل کم خو څنګه دي خو خدا بالکل ولی من زیاده کا تاسو زه شبې دي دا خپل کار کوم مړا پم ډیر خو له ځوان را تفکاری راځه چې راز ګولې ده باندې وکړم الله دې خوشاله کړی خوي بي دې ها ماشا الله دا واکا واکا چې په دې نه کم دا کور و دنګ زه ها هم دا کور دې او دا زمون کور نه نه ور کړی با نو دې ښه کې ها نه نه وي ته ها پم ته دل تو درګه او زه دل راز ګولې رو نه زه ور شزا ده خلک زر روزنه وخت لري کی نه ها زه صحیح ده زما ته ولاړم دا لږ زر روزه الله دې بتخیر کفرو وي غرشوما وي يا لاخر وي غرشوما يا رونا بقلالة ستلي وي غرشوما يا رونا غرك او تباشوما يا رونا خيرو ويم خدي دي ده شاور لير سرقوا بخدا مدى بدقولي دل راقا ومبلقوا زال يا ستا سر تخير كذا مو زلنا وقتا لنا زاخوز يا لدان مغرك شابا روشا لا لاکټو خلک ما باندې دقه یو ځام لګی چې ستا نظر لګی مونږ دې داسې کړو مونږ دې داسې کړو دې سترګې مال اخر څه نقصان راکو خو زه مړه نه نه چې کوم چې په دې ستنه باندې اثر کوي او کنه کوي څومره ښکلې ستن ده وای هم دا خو یو چوله یا لا خو چې دا یو سترګه را که دا دووی نو ما خو به تبۍ کړې وه د پړانګ نه مخبره به نیمه ماډکه کړې وه یا لا خیر اریپیا دا کپلو سندر او سندر دا تو شپې وزري دا تر دې چې صفا کپلو وته ښکاری پیغام اوس استاد زه تم دا سندر سلام علیکم جی وعلیکم سلام سنه چلی زه هر جی یو نام ختم دې کین چې ویډا دې کارو کې جګه ټیمپین چې پورا لا دې راسو استاد په سر باندې غزار پړلې ګړې وړې وې دا خو له سټو می دکان دې خدای پاک ما ته یې چې ته می دکان دې غفور خان مارکیټ کې هزران اون دا دې دا دې وګه چې واه چې غر کې کوم ولا خدا را شطوره وای ما این کلا را چه امپان را اوی وای دا آقا سپیره من کسا سره را روان ده تو اتا قدیت پیجنی خدا من دا خود دیر خود پیجنم دا خود نظر ما تیره
دانه زرمات نه شټ مات دی کوډل ته قدم کې غوډه منکوزه دی ار دې تباکی مالا دا خبره په باندې خبره چې چاشن به پرز وېخ کرن لګي دا مازګر کی جارو مو وخې ټول به جارو شه دا ګدا زنه منم ستر کې پټی کې ستر السلام علیکم سلام علیکم سلام څنګه زمیا یار صاحب دکان ډیر په تفصیلو باندې مالو کړې خپل دکان هم کړې دی خدای ته وای دا هجران ستانی دی په دارې شریف دامي ماشاءالله که شوزوې دانوم ده درې ها د دې مې ډېر وږي دکان هم کړې په مارکیټ کې بس الله رحم دې وګوره ما ته وګوره من کوتا ته کوډر ونه ته خدای ته ما زیرې څه کې دلته شاور نه ته دا یو لای دې دا کانی چی مالا دا څه کفلې دې دا ته وای بس کفلې مخې دې ښا شکر دې شکر دې بعد الله رحم دې دواره ته کوي چې نور مخ کې لا شو دینه زال لا ځکه نه نو خرابه دا چې دا اری بیا دا څه کار وکړ یو در کوم دی له بوتل وړه ښه یې یاره ښه خبره کوي ګرمي نه وای دې کې خو لږ روپې پرتی وي په ګل کې څه شو او نو دې نه کني خبره زه تا خو لږ شته جمعه تا پته نشته یاره دا څه کار وکړ دا به سیم دا غشتي دا نه دی ما تا ته نه ویل لو به شروع کړ دا سړی چې کوم دی کې قدم کې دی هلته ورو لګي ریره چلا کی مکوا مام په بازار کې ډېر وخت تیر کړی سي ګره قصه دی په یو وړو ګڼ کبانو پیسې رو باسا دې دې وې دا دې دې کو دې سپین رو به بارو به انسان په ما باندې کوي صابونه لګوې دا چې حکیم کې وې دا چې نه وړاندې نه وړاندې باچا سلامت السلام علیکم وعلیکم السلام باچا سلامت تاسو له یو ورځ وروړي جی ارز وکوا باچا سلامت په دې کې لیک یو منخوس انسان پیدا شوی دی داسې نظر یې لګي چې کاڼی چي او نو او تاسو کې چې زه نشته خزه نم خلاص کوم ویم شکر وکړه نه چې په دې ډول کې د دغه بلنه خلاص کړي وای ګورا ام باچا سلامت زم دغه خبر راغلم دغه منخوس ته جی ام سمې د مخفي مې وي او د وی په نه خلاص کړم جی ما ته خو د مخکي د خپونه پنځه کاري خوزه ما نه لا ورته باندې حاضر کړی ډیر ښه دی جی باچا سلامت عزیز کې د حکم تعمیل دی وشي مت څه ته او نه په پرتا باچا سلامت کینو کینه مخکي کې راسته باچا سلامت تا خو په خپل رمخ نه راځي بڑی والی دي او ته کوم پیسې نه سوکې خاموش کوستا خپل خبره کوا خبره راځي جی دا هغه من خوشا کست جی چې په ټول کلی باندې اور لګولې دي او چې چاته مو ګوري جی خاطر مزم نه علي دي مونږ دل راوسته باچا سلامت ویم په کلی کې مې خشته دکان وېسته او چې داس پیر باکرا انچو نو مخ سره 40 روپې مار پټ کړې دا خو تاسو چپلیت را وسلې خرا چې دا بلا سترګې روغ نه دا دنیا یې سيزلې وا خو زه دې دې پانسې کړې شي او نو وای وای ولې باچا صاحب زه دا مو خلما وای باچا م دښته شو نن دا څه کار دی چې زما دې دې سترګې م کا شو روکو نن دا باچا یې دا تخ ما ته فریده کنه دونه څه زم وای وای سر تاګې نه پاتم سي دي